دغه تیږه بیا راوړه او دلته په دغه پرنجه کې بنده کړې ده. ډېره ښایسته. مینوالو السلام علیکم. خوشحاله یو چې یو ځل بیا له تاسې سره یو تاسې له موږ سره. درنو لیدونکو اوریدونکو، نن مو که خوښه وي نن به د مرکز کابل څخه شروع تر ننګرهار همیشه بهار پورې چکر درکړم. په دې ویډیو کې به درته د مشهورو او ښایسته ځایونو په اړه معلومات درکړم او که مو راسره ملتیا وکړه نو د مهیپر د لارې په اوږدو کې به درته یو ډیر مشهور زړه راښکونکی ځای هم در وښایم چې ستاسې په فکر کې به هیڅ نه وي، خو دا ځای به ډیر مشهور او جالبه وي. او همدارنګه به د دې لارې په اوږدو کې د یو تنکي ماشوم په اړه هم خبر شئ چې دا تنکي او ښایسته ماشوم د ننګرهار او کابل د لارې په اوږدو کې څه کوي او ولې دې کار ته مخه کړې ده. خو مخکې له دې چې دا ویډیو وګورئ نو اول زموږ چینل در سره سبسکرایب، لایک او بیا د ملګرو سره شیر کړئ. السلام علیکم درنو مینوالو، په دې هیله چې به روغ او جوړ یاست. مینوالو زه تل کوشش کوم چې تاسو ته د خپل هیواد او خصوصا دغه منطقو په اړه چې مشهور وي او فرهنګي مشاهیر وي، مشاهیر ښایسته په زړه پورې مشهور ځایونه پکې وي، د هغې په اړه درته معلومات درکړم او هغه درته معرفي کړم. نن زه د کابل ولایت اړوند د مهیپر لاندې تاسو به شاید اوریدلی دلته یو مسجد دی او دغه مسجد وګوره. دغه مسجد په بیلابیلو رنګونو باندې ښایسته جوړ دی، تازه جوړ شوی دی. دلته ویل کېږي چې د هغې په څنګ کې یوه تیږه ده او په هغه تیږه باندې خدای د الله تعالی سپېڅلی نوم لیکل شوی دی. هڅه مې دا ده چې نن درته د هماغه تیږې په اړه معلومات درکړم، د هغه ځای په اړه درته معلومات درکړم. تاسې دغه تصویر کې ګورئ، دا د هماغه سیمه ده چې د کابل او جلال آباد عمومي سړک دی. په دغه سړک باندې مقصد جلال آباد او لغمان او کونړ او کابل ته خلک ځي راځي، یو ډېر په زړه پورې ځای دی. ډېر خلک دلته د دغه سیمې د ښکلا دپاره دلته د ساتیرۍ لپاره هم راځي، دلته ساتیري کوي او خصوصا هغه کسان یا هغه هیوادوال چې هغوی جمعه او پنجشنبه رخصت وي نو دغلته میلې ته راځي او دلته ساتیري کوي. مخصوصا د دې ځای میان ډېر زیات مشهور دي. دغه هوټل تاسو ګورئ چې دغه نو په میانو مشهور دي. نو اوس راځم هغه څه چې زه غواړم تاسو ته معرفي کړم. تاسو وګورئ دغلته په دغه سره ښایسته پنجره کې د الله تعالی سپېڅلی ښایسته نوم لیکل شوی دی. نو ډېر ښایسته غوښتل مې چې د دغه تیږې په اړه معلومات درکړم. تاسو وګورئ دغه هماغه تیږه ده چې کومه
د زموږ یو د هیوادوال لخوا پیدا شوی او په دغه غره کې کار کاوه. دغه تیږه بیا راوړه او دلته په دغه پرنجه کې بنده کړې د ډېر ښایسته طبیعي او ډېر ښه ښکلا لري. نو ډېر ښایسته د الله تعالی نوم پې لیکل شوی دی. نو هیله ده چې تاسې هم کله راشئ او د دغه تیږې څخه ننداره وکړئ، دغه تیږه وګورئ او ډېر ښایسته زموږ یو هیوادوال په پنجره کې یعنې سیخانو پنجره ورته جوړه کړې ده او په هغې کې بنده کړې ده. نو انشاءالله زه کوشش کوم چې تاسو ته همدې ته ورته ډېر په زړه پورې ځایونه، مشهور ځایونه چې دغسې ښکلا وي او همدغسې ښایسته د الله تعالی طبیعت په اړه معلومات درکړم. نو دغه هغه تیږه ده چې دې باندې د الله تعالی نوم لیکل شوی دی. بس دغه د واقف الام راغلی دغه تیږې نه ننداره کې دغه تیږه ګوري او دغه د په دې باندې ډېر ښایسته د الله تعالی نوم لیکل شوی دی او ډېر ښکلی دی. نو انشاءالله تاسې هم کولی شئ چې دغه تیږې نه لیدل وکړئ کله راشئ. دغه ځای دی دا نو ډېر سخت ځای دی او دلته داسې ویل کېږي چې مقناطیس یا الکتروبا ده او دلته یو رقم موټر نیول کېږي او همدارنګه د خلکو زړونه مو یو رقم خفه کېږي ځکه چې مشهور په همدې ځای دی چې دا ډېر سخت سړک دی.
دا ډیر یو مشهور موړ دی نو دا ډیر یو غټ او پراخه باندې او دا د میپر باندې مشهور دی چې هغه د میپر موړ چې تاو شوی دی نو دلته ډیر خلک د سیل لپاره راځي د ساتیرۍ لپاره راځي دا ټول نو بیا پنجشنبه او جمعې په ورځ نو دا خلک ډیر زیات دلته راځي نو د میپر د ټولو نه خطرناک سخت‌ترین او مشهور موړ همدا دی همدا سړک دی داسې ویل کېږي چې د دې سړک د دې ځای نه شروع دا یو رقم اندروبا ده دلته او مقناطیس غوندې ده دا ځمکه خپله یو رقم موټر کش کوي او یو رقم پکې د انسان وایي زړه هم بندېږي خو دا به دقیقه څومره یې نه پوهېږم خو دا د هېوادوالو زموږ د هېوادوالو د خولې خبره ده چې دا دومره سخت‌ترین او سخت دغه دی او دلته اکثر هم کله کله لار هم بند وي بیروبار په دې وي چې دا ځای تنګ دی موړ تنګ دی او بیروبار زیات وي دغسې خلک مننه چې تر دې دمه راسره وئ اوس همغه ځای ته راورسېدو کوم کې چې یو تنکی ماشوم خپل کاکا ته د څپلیو رنګولو په واسطه ګټه وټه کوي ملتیا مو وکړئ نه مې مور شته نه مې پلار شته همدا یوازې یم نه مې خویندې شته هېڅوک هم نه لرم همدغلته راغلی یم غریبي کوم او پیسې کاکا ته وړم څومره وخت کېږي چې دغه کار کوي دی 3-4 ورځې کېږي پلار او مور دې څنګه نشته دی نو پلار او مور دې چېرته تللي پلار مې مړ شو عسکرۍ کې اردو کې رات کې و او مور مې بل واده وکړه چې همداسې پرېغوستم نو نورونه او خویندې دې نه وو نه نورونه خویندې نه لرم څومره وخت کېږي چې دلته بوټان رنګوي 4 ورځې کېږي 4-5 ورځې کېږي نو ته خو وایې چې پلار او مور مې مخکې په عسکرۍ کې مړ شو اوس 6 ورځې کېږي بوټان دې مخکې دې څه کول نه 6 ورځې دی او پلار او مور دې مخکې مړ شوی و پلار مې اول مړ شوی مور مې بل واده کړی مور دې اوس واده بل وکړه اوس بل واده یې کړی تعلیم یوازې یم کاکا کره مې تعلیم دې څنګه تعلیم دې کړی نه دی کړی تعلیم بس همدا کاکا مې راته کوي چې مکتب وایې مکتب مې 3 پورې ویلی نور مې پلار مړ شو مدرسه نه وایې جومات ته چېرته نه ځې نو څه غواړې څه به شي دا خو ستا خو ژوند د دې سره خو ژوند دې خرابېږي مطلب دا پالش مالش کوي او مکتب در نه پاتې کېږي نو څه بله چاره نشته چې یاترونه د سره همکاري وکړي یا تر زامن د سره همکاري وکړي نه خپله ده غریبي ده 100 روپۍ بل د ورځې پیدا کوي ورځې 15 روپۍ بیا پې څه کوي دا هم کاکا کوي کاکا ته ورکوي کاکا د سره کومک بیا نه کوي نور ولې نه کوي تعلیم والے چې نو دا کومک سره نه کوي چې مدرسې ته دې ولېږي مکتب ته دې ولېږي هغه مکتب ته لېږي خو د هغه ده هغه اوس کار نه ده او کومه هیله لري امید لري چې مکتب ووایې دې کار نه مقصد نور خلک دلته ګوري څوک راځي مکتب ته خو څه فکر کوي مقصد داسې نور خلک ماشومان دلته راځي او ته یې ګوري هغوی مقصد مکتب ته ځي ژوند یې ښه وي موټر کې څه فکر کوي څه هغه دې ذهن ته راځي دغه مې کشکې مکتب ویلی کشکې پلار دې ژوندی دی مکتب دې ویلی موږ د زندګي ولر د غټ سړی و نو اوس ته چې یو جوړ بوټان رنګوې تا ته 100 روپۍ خلک درکوي ما ته بعد وخت کې بې اجازې رنګوم نو کله لس راکوي کله نو دا بې اجازې چې رنګوې درته څوک څه نه وایي بعد وخت کې پکارېږي او بعد وخت نه پکارېږي بیا ته څه فکر کوې چې هغوی ته پکار چې څه ورته وایي بس ورته ویل بابا 10 روپۍ نه راکړه ښه دغه 10 روپۍ خو واخله چې ما ته دې بوټان دغه کړي صحیح ده او زه خدای دې صالحه نیکعمله کړه خدای دې تا د مکتب زمینه تا ته برابره کړي چې مکتب ووایه خیره او دغه کار نه خلاص شي صحیح ده
مننه چې زموږ خپرونې زموږ راپورونه ویډیوګانې او چینل خوښوي او تل مو تعقیبوئ.